سلام علیکم ملګرو، امید لرم چې خبر یې او تاسو مخامخ یې چې دا د سوات موټروی او روان یم په سوات موټروی باندې. په سوات موټروی کې بیا په ملکنډ کې روان یم. د ما وی چې د دې کوم خلک چې دی ملکنډ خلک چې دی مسافر چې دی کوم چې په یورپ کې دوبۍ کې سعودي عرب کې پاتې کیږي، ما وی چې هغو ته د هغو ملکنډ وښایو. او ملکنډ خو را خیره سره رڼا پروت دی، لیټونه پې په روډ باندې لګېدلي دي او موږ پې روان یو. نو ما وی چې ملکنډ ورته وښایو، زه خو ډېر لرې روان یم، لاهور ته روان یم او د شپې 2 بجې دي. خو ما وی چې ملکنډ وښایو کنه د ملکنډ خلکو ته، ځکه چې بل ورځ 2-3 کسانو په بله زموږ په ویډیو باندې کمنټس کړي چې یار د ملکنډ ویډیو به کې لارانله او ملکنډ ته رانلی. نو موږ وی چې ملکنډ ته به درځو او ویډیو به پکې جوړو. نو له شپه ده، نو موږ وی چې د ملکنډ ویډیو جوړه کړو. تاسو وینئ ملکنډ بالکل رڼا پروت دی، لیټونه پې موږ ته لګېدلي دي او موږ په روډ باندې روان یو. یو چکر له لاهور ته، خو موږ وی چې د ملکنډ وښایو، ځکه چې ملکنډ خو بالکل رڼا پروت دی. خو زموږ بدقسمتي دا شوه چې زموږ په چکر کې ملکنډ شپې راغی. موږ خو وی چې موږ به ملکنډ د ورځې خلکو ته وښایو او مسافرو ته، خو چکر زموږ د شپې ملکنډ د شپې به کې راغی. نه تاسو یې نه یې، موږ په ملکنډ کې روان یو، بیا د ملکنډ په غرونو کې روان یو. دا رڼاګانې دي، او ځکه چې دا خو دی خو ځان خپله مزه ده، خاص کر مسافر کوم چې دا دیر او د سوات او د بنیر کوم مسافر چې کله راځي، نو په دې کې راځي، په دې ایریا باندې راځي، په دې روډ باندې راځي. نو هغو ته هم خایو کنه، ځکه چې دا خو د هغو روډونه دي او د مسافرو، ځکه چې مسافرو ټوله سیوا چې خفه وي، نو په خپله علاقه پسې خفه وي، په علاقه پسې بیا په دې ښایسته ښایسته روډونو پسې کوم چې خدای پاک موږ لرا کړی دی په پاکستان کې. او دا تاسو وینئ دا رڼاګانې او دا رسوات موټروی دی. نو موږ پې روان یو او ښکلې سیلې میلیم چلیږي. دا موسم هم سړیر یخ دی، خو موږ وی چې ملکنډ خلکو ته وښایو او ملکنډ به انشاءالله بله ویډیو جوړو په رڼا کې. خو موږ وی چې د شپې ورته وښایو چې د شپې هم ستاسو ملکنډ رڼا پروت دی، څنګه چې د ورځې رڼا چې د شپې هم رڼا دی. بوټی موټی خو نخ کاری د هغې باندې، خو ورته بیا بالکل به بل ویډیو کې ښایو. خو دغه رڼاګانې ورته موږ وی چې وښایو، تاسو یې نه مخامخ ملکنډ رڼاګانې تاسو یې نه. او د شپې ټایم هم دا وخت دی، ګاډی ماڑی نشته په ملکنډ باندې، یوازې په موږ روان یو. نو موږ وی چې دغه د ملکنډ ویډیو دا او د ملکنډ مسافرو ته وښایو. انشاءالله بله ویډیو بوله جوړو. او ځکه چې ملکنډ خلکو ویلي دي چې ویډیو موږ د ملکنډ رانله، د ملکنډ بوله ویډیو جوړو، ځکه چې بابل پیج کې وي خو هغې کې مسله راغله، هغې نه تللي دي. انشاءالله نورې بوله جوړو.